الله الرحمن الرحیم. عزتمند مسلمانانو ورونو، تاسو سره یو ډیر اهم میسج شریکوم، او هغه د غزه فلسطین د مظلوم مسلمانانو په باره کې دی. د غزه فلسطین مظلوم مسلمانان په دې وخت کې زمونږ او ستاسو د امداد منتظر دي. زمونږ او ستاسو هغه امداد څه کېدای شي؟ نو که تاسو کتلي عالمي دنیا، عالمي کفر چې څومره دی، نو هغوی ټول د یهودو سره ولاړ دي، اسرائیل سره ولاړ دي، او هغوی سره مالی تعاون هم کوي، هغوی ته خپل پوځیان هم رالیږي، هغوی ته وسلې هم رالیږي. زمونږ او ستاسو مسلمانان چې کوم دي، او مسلمانان حکمرانان، نو هغه منافقان دي، هغوی د غزه د فلسطین د غزه د مظلوم مسلمانانو سره هیڅ قسم تعاون نه کوي. یو بوتل اوبه او یو تروړه وړه دا هغوی د فلسطین مظلوم مسلمانانو ته نشي رسولی. دومره هغوی د غلامۍ زندگی تیری. اوس زمونږ او ستاسو کار به صحیح، زمونږ او ستاسو امداد د غزه د مسلمانانو سره څه دی؟ نو هغه دوه کارونه دي. یو کار دا دی چې مونږ د سوشل میډیا هر یو پلیټفارم استعمال کړو، او مونږ د غزه دا یو ویډیو، یو تصویر دا مونږ د دنیا هر یو ګوټ ته ورسو. د فیسبوک په ذریعه باندې، د یوټیوب په ذریعه باندې، د ایکس ټویټر په ذریعه باندې، او د واتس اپ په ذریعه باندې. او د دې نه علاوه دویم کار زمونږ او ستاسو دا دی چې مونږ د غزه د فلسطین د مسلمانانو سره دا یو ښېګړه هم وکړو چې څومره اسرائیلي پروډکټس دي، څومره د یهودو کمپنیانې دي، کاغه د هیډ اینډ شولډر په شکل کې ده، کاغه د کوک په شکل کې ده، او کاغه د پیپسی په شکل کې ده، او کاغه نور یونیلیور سیزونه دي، او نور د سرپو په شکل کې، د برایټ او د سرپ اکسل په شکل کې، چې څومره سیزونه دي، چې مونږ د دې نه مکمل بایکاټ وکړو، مونږ دا یو سیز هم استعمال نه کړو. د دې په مقابله کې چې کوم پاکستانی سیزونه دي، او نور کوم د ترکی سیزونه دي، د مسلمانانو سیزونه دي، چې مونږ هغه استعمال کړو. دا یو اهم میسج و، تاسو مې شیر کړو. جزاک الله خیر.